Assalamu alaikum. Welcome back to our new vlog. Hana ne sab de se dekha na. Speech film da wi road da ak spaki shwi di das pagan zui ke. No as pagan zui ke bada she lagu da bus bottle ke ubo ke mix ko. 250 ml ke bya bas speech film bo asar bo zamadi re jahe ki ki no vlog is so se. بس اسلام در اخر يم کنه زمونږ جون کیم چرته روغ نی کشرې نو د کور زلالت به ټول کور کې بس ذلیل کیږي لکه د خرو کار بټولو لګي نو بس غره د اچا روجه سر ته ختی یو زور په موجزه که چې زه خوشاله ما پښمنی ما نزان خو موړ کړی وینو بس انرژیټیک يم کنه تاسو مخالفه وای دي د سټوپونه را ټوپونه وغه د ظالم زمانو پښمنی خو درون کاوه زما غونته کې به ګرځي د ګرمي 3 بجې پاسه اوس پاسېږم 3 بجې دي ځکه تاسو به موایه دا لږ کلم ګورو خیرن ګورو نه چې زه 3 بجې راپاسم زه څوکم دیکې زما غلطي نه ده بس موم خیرن ګورې بس تاسو خلکو خوشحالوم کله نور څه غواړي خجي نو روجي وجي مې راواغشتې بکسې نه بس دا ولوز اوس بر وړم بیا ځو سپیس ویلا دا دې اوس هم غب غب کوي دنه زه دا غبار یو باسم کنه دا اوس د دوه منټو بدماشیانې څه دي دا به اوس توزي په دې شي مانې دا نن سبا دا ځوانان دي ځان ته بدماش بدماش وي کنه خو اوس زه دته یو ځل دا سپرې وښیم د سپرې نه زړه خورېږي ای د سپي ژویا راړه څه دې ځان شرمولی دی د ته هم خیال دی زه خیر دې سره ګورو ښه نو راغو موقع مانې زمونږ مور لا دا چې بس دا ټول ورځ پرې کټ کې پتی نور دې سکار شته مو کنا بچې ته درینی مې را پاسې دي درینی مې نیم را پاسې چې را پاسې دې کټ کې پرته دا نور دې سکار کړې نه لګې مغه جامې مې سم دا سې تاسو خو ګوته ځان کوي ته خپل سوشل مطلب هغه جوړی که نه هغه جلوه جذبه جنون چې زه بس دې بچو له مې ځان ستړی کوي سم نه کوي سپا خبرې نو بیا بچی روڑی سے رہا ہوئی اوئی زوانان زوانان روڑی بیا و تا وی وی اگا دی بچو سے کڑی دنو بچی دی روڑی سے لی دی گورا دا بدماشانے ببل چا سرے کیا پوش فی دا ٹول زور تا کشری نوبا سے ہوئی دا وڑے وڑے پاپے دینی وڑی دی رازی سپیش بھی لازو دا خو زما قدر نه کوي که نه دا کشره سې بدنام لکه دې کې د سپږو ته وایي د خدای دې غرق نه کړه نو ای د سپي ژویه تا خو چې لږ ټایم پهله بدماشي خول اوس مې درته دا سپرې وخول اوس د نه هوا وتې ده که نه یو چس مې وکړو پوره کور کې به منډې وې دا دا ګندګي را وای جانګيري ادا دې زورو زه خیر زوز دا جامع و مې بدلوم کنه او د دو زما پته بلګي چې نن دا بدماش دی دی او کزېما تیزنا تیزنا پوسکنا بس غره زو دا سپرې سلوشن هم تیار شو د سپیزوی او خبرې بلګې پارم کو زګه پلار مې هلته ناست دی لونچ کې نو بس زه چینج وینج کوم ځکه چې په دې ګرانو جامو وامو کې زه دې نه لمبوم خو تاسو خلکو ته به یو خبره پته نه نن پورې نه ټیکټاک کې نه په یوټیوب باندې زما د خپې ګوتې کګیرې زه په خپو معذور یم لکه نه تاسو وګورئ که نه کګیرې لکه اوس تاسو دام سوچ نه کوئ چې زه هغه بل والا معذور یم لکه زه تاسو ته ښیم چې تاسو هغه بل والا سوچ نه دا یو والا مازور نیم خو بس تش می خپی گوتی که گیری خواه دانا تاسو آقا ویڈیو ما تاس دو خوله تاسو چرتا سوچ که ویز آقا یو والا مازوریم خواه بس اوز بنین و نینا چو بیاس پیزی لزو اولم بگوی خواه دا مور می تم را دراما باز را چرا تیوی دا روچی لنده یو سا ما تیم نیولم زلم را لو چولو کل برو لکل لنده یو را دا مخی را تا دسی را آوا چولو چی کار را تا نگه دا مغا بچی مور سر ایموشنل بلیک میلنگ کی زمان مور ما سر ایموشنل بلیک میلنگ کی ها پر تنو تا سو پر زمان یو ایڈوائیس تے کنا چی خالو تا خالی در راو زان پسی میور بن کنو پختنو تا سو پر زمان یو ایڈوائیس تے چی کلم پا کموت کی نه دا فون میں استعماله وی زان تا باتروم سر فون باتروم تا زان سر فون موڑه
دا مې ځان سره فون دا باتروم تړلو قسم دې په دې کموډ ناست دا نیم نه زیات ټایم نه په سکرولینګ باندې په ټیک ټاک تیر کو شروع تم رو جماعت ته لږ وخت او سپیزو ایم لامبول دی چپ شې سپیزو نو بس غد اوس زر زر دا کار کول دی چې ولوګم برابر ول دی خو دا خبره زما وره باتروم ته ځان سره فون موړې وره دا ډیر زلالت ته په کموډ ناست مو بس سکرولینګ کبا زرا دې چې سپیزو لږ نور الکه حساب کتاب د سټو درې غدی د سپری راسه ناس کې کتل اوس منډوی نه کوم څه د باندې کوم تر اوسه ما خبر وو خزه دا مې دلته کې خوزه خوشاله شو خا اوس زو حساب کتاب د سړي کنه سپیزو تا کې دې سپګه او ته به ما سره جنگ نه کې چې کله زتا لمبم پوي شوې زرا پاس راځه ما سره کورته راځه کورته راځه کورته ځه کورته ځه دلته به کې شه کورته ځه کورته ځه کورته ځه کورته ځه او دې لمبو را لمبو اوس به پته لګی چې دا بدماشي څومره حدا پورې وا نو په لغه بده ته پېپ نشو چې زه انتر چاته فون سټ کوم او دنه په لمبا کې ریکارډینګ هم کوم دې اوس ما سه بلا جاخیم کوي بګې ګيري کنو اوس خو درته پته ده ګيري د سپیز یا تا نه مزاغ ټول ټول حسابونه پوره کوم کنه دا چې تاسو دا ټول کال پوزل را وستیم کنه اوس یې لما ته ګیر سپګن اوس درکې سپګې شوې دوم زه به دې صفا کوم کینې دا شی در نه وینې سکې پوه شوې او به زه تا نه دا زور وباسم دا پایپ دی کنه اوس دې زړه خوریږي ما ته پته ده د سپی زه خو زه اوس تا سره ګورم تا نه زه دا زور وباسم تا څومره زه ذلیله کړې یم کنه دومره چام زه نیم ذلیله کړې سپی زه ته مې پایپ اون کو زړه ورنه وتی دې ځکه چې اوس د سپی زه ستا خیر نشته اون چا کنه الک دې سم رخلې ټن ټ ټ ټن ټ ټن ټن ټ ټن اوس ټینګ شه نا جاړې ونا جاړې ونې سپیږیا الک ډېر سخت غوسه دی او یو بوتل خود بس سپیږی ختم شو بس فینیش شو او زو دا دوباره ریفیل کو بیا راځو بیا دې لمبو زکه چې یو پیکټ باندې هو کارونه شو دا خو د لمه ساشي ضروری دی کنه نو راځه چې ریفیل وکړو اصلا هم ریلوډ کا سپیشل دوباره غوراځه سولوشن نه تیار شو اوس بدې چې د دوباره د لمبا سي شروع کی مړ یو خدا سپریم پتا نه سي ګندې کا سم دې د دماغ را لوډ کړو کار نه کوي کنه ها شروع وکړو نه خجی د سپیز وی ملمبلې دو سړی بالکل په ځان نه لمبانه خوشاله دی ګوره اته پزان نه دی سړی سره نشه یانو حرکت شروع کړه لکه ما لمبولی ما پتا سره نشه نه کړه چې تا ځان ګډوډ کړه اے د تا خیال دی یا لکه دا ته څه کې ته روغه خیر ده لکه واده در لنو کوم سم پوه شو پاران کې نه نورخه ځان ما نه پر غز راوسه لیونی کړه د ځان دې په گیټم ځان پون سندلې دی زه خدا د لمبان خلاص شو پدم د کیړو د وایو کا وس ان شاء الله پدم نه به یو دو سبا کوم او دې به د کیړو نو مکمل خلاص شي مورې نن ورځ ماته کیسه دي بریانی او خبرونی مهر سطر خبرون کمنټ راغلو استا سو مور هایډریټ دا کنه زما مور بالکل هایډریټ نه دا لنده پاتې دا زما الحمدلله کچ دې کنه دا پلار سایډ نو چې دا دی نارنج وایو ا ما مور دومره غونډه کې دا زکسر مور سره درې کوم زه تم دا څومره لنډه پاتې شو چې سکه دو کا چرنه لیک سکه دو کا تاته زه هېټ ټیپس خې ما سټریچینګ هو درځي کنه نه
زبر تو خم بس پس ما کې لوغړې دل دي کنه مار په شان دي سي کته سټور د سرور لکه ما لوغړې نو ګور الحمدلله مور کته دا چې دی نیا رو می شو آلته زما دونه نکيان چې دی هغه پینځه پینځه فوټو وایي بالکل ستا په شان خاجي نور په بلوګ دلته ختمو سبب ان شاء الله تاسو له چیلنج کوم دا ما سره یې چیلنج دکې نن مې متو یې چیلنج درته کوم ویزه روکېږي نو ان شاء الله چې دې سبب لوک کې بس تاسو له کوم چې نیو چیلنج کوم او تاسو کمنټ کې چیلنج زولې کې څنګه کې سم چیلنج درته کوم او په بلاګ هم پښتي خامخای لایک کې او چینل سبسکرایب کې خدا حافظ.